السلام علیکم. او دا عمر زما سره نن میلمه دی او عمر علم ډېر یو ښایسته هلک دی او د ده شعرونه ډېر زیات دي نور په دې چینلو کې. زما په چینل کې نه و، نو نن مې راوستو. ما ویل یاره دا ستا موسم هم ډېر ښکلی دی، شنه باغونه دي او دغه دي. کشور استاد پکې هم د کراچۍ نه راغلی دی. نو ما ویل دی به ما په دې چینل کې یو غزل شریک کړي چې زما دا کتونکي ویني چې یاره د ده خپل ملګري او د ده خپل وروڼه عزیزان شته چې د ده سره خپل دغه کوي. نو ټولو ته به یو غزل ډالۍ کړي او زما دا سوال دی. ډېره زیاته مهرباني حکیم صاحب موږ له د وخت راکولو. ماشاءالله. د انور ساعتي یو کلام دی زما په خپله باندې هم ډېر زیات خوښ دی، نو هغه به د ملګرو سره شریک کړو. زه خپل حق غواړم صاحبه، څه قلنګ نه غواړم. زه د خپل قام بچو له همن غواړم، جنګ نه غواړم. زه خپل حق غواړم صاحبه، څه قلنګ نه غواړم. زه د خپل قام بچو له همن غواړم، جنګ نه غواړم. بوز دی له نه یم پښتون یم، مرګ نه ویرانه کم. بوز دی له نه یم پښتون یم، مرګ نه ویرانه کم. دا چې ناکام کوم د خپل وطن بدرنګ نه غواړم. زه د خپل قام بچو له همن غواړم، جنګ نه غواړم. زه خپل حق غواړم صاحبه، څه قلنګ نه غواړم. زه د خپل قام بچو له همن غواړم، جنګ نه غواړم. زه په جهاد سره تیر یم، خو د کفر خلاف. زه په جهاد سره تیر یم، خو د کفر خلاف. زه مسلمان د مسلمان په وینو رنګ نه غواړم. زه د خپل قام بچو له همن غواړم، جنګ نه غواړم. زه خپل حق غواړم صاحبه، څه قلنګ نه غواړم. زه د خپل قام بچو له همن غواړم، جنګ نه غواړم. زه د دولګي شم هلا خو غلامي نه کومه. زه د دولګي شم هلا خو غلامي نه کومه. زه ګورې ستا شان خیراتونه د پیرنګ نه غواړم. زه د خپل قام بچو له همن غواړم، جنګ نه غواړم. زه خپل حق غواړم صاحبه، څه قلنګ نه غواړم. زه د خپل قام بچو له همن غواړم، جنګ نه غواړم. ما همیشه خوبونه کړي په خاکي بسترو. ما همیشه خوبونه کړي په خاکي بسترو. قلاره کښېنه زه خوبونه د پالنګ نه غواړم. زه د خپل قام بچو له همن غواړم، جنګ نه غواړم. قلاره کښېنه زه خوبونه د پالنګ نه غواړم. زه د خپل قام بچو له همن غواړم، جنګ نه غواړم. الواره خدایږو چې یم خوښ د ملنګۍ په جامه. الواره خدایږو چې یم خوښ د ملنګۍ په جامه. زه تخت و تاج ایښوي شرطه لکه هورنګ نه غواړم. زه د خپل قام بچو له همن غواړم، جنګ نه غواړم. زه خپل حق غواړم صاحبه، څه قلنګ نه غواړم.
زه د خپل قام بچو له امن غواړم، جنګ نه غواړم.